السلام علیکم پاکستان، امید دے چٹول بٹی کھیائے خوشحالے کی بائے اور سر کی بائے ز اول نٹولو تا دا ورکوٹی اختر ڈیر ڈیر مبارکبادی تا اس درکوما پیشکوما جی مبارک شے نن اختر دویم اورز نن بیامنگا خا ترکی سر مانزو و رستو کال کی کا اختر کی منگ راغلو مرگری نن بیام پچکر رالو برتا نو ساجد صاحب ناس سے دے وقت منگ سر کفایت تھے ولی دے او ولی منگ سرا دے وقت کے نوے راغل لے پدی اختر کی نو کم زاڑ مرگری اغوم یادو اغوم نیر ندی منگ سرا ماما دیو امیر ماما دو امیرو دی وقت کی دوار سعودی کی دی او گر رحمانو اس لاور کی دے نو امید دے چخشال بھائی او اختر با خط اسمان زی خپل پا مسافرے کی خپل پا زی کی دی وقت کی سر ساجد ہم ناستے او ساجد سر بخبر ہی کو اختر بارہ کی چختر دے سنگ مانزی او اختر نن کمرس سیدھا اغا سنگ تیری کی دمانزی السلام علیکم وعلیکم السلام ساجد سر سنگ اخی بس اللہ رحم دے اختر سے پیغام بور کے مسافر رون تو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم کتون کو زیم ساجد لون ز خپل طرفا تا مسافر تا خاص کر کے تام مسلمانان ہوتا تام مسلمانان تھا خاص کر کے مسافر ہوتا دجڑ د کمین د خوشنی اختر مبارکی ورکوما کم چی مخی اختر کے دل دم سر کسان کم مرگری نو اہول پارا یا شیر دے گر رحمان صیب شو امیر محمد شو امر اللہ شو او زر محمد شیر دے چی کلا کلا د حالات و مجبوری شی کلا کلا د حالات و مجبوری شی کنی سوال نہ پیدا کی گی چی مہر شی واجی واجی ڈیر من ساجد صاحب دی وقت کی سر کفایت تم نہ سے کفایت نہ تپوس کو اور دی وقت نہ وہی چیزیں بھائی شعر ہوں امکان السلام علیکم کفایت وعلیکم السلام سنگ رو رکھے شکر الحمد للہ اختر راج سنگ امان جی بس الحمد للہ خسر کے ہاں نو مسافر رونو تا بس پیغام ورکے مسافر رونو تا خوالنا ورتا اختر مبارک بعد ورکم اختر دی مبارک شی او د دینا روس ورتا او شیر ڈالے کوم چے ز مسافر ز تا مسلمانانو تا او خاص کر کے مسافر ہوتا تو چلائے لگا کم چے مخ کے زل من سرا دل دی پروگرام کی وو او وس نشتے دی وقت مسافر دی اگے کی چیکم دے ضیاء الرحمن امیر محمد او زر محمد امر اللہ او تے شیر ڈالے کم مسافر تے شیر ڈالے کم چ کلا کلا د حالات مجبوری شی جی کلا کلا د حالات مجبوری شی کنی سوال نہ پیدا کی گی چ مہر شی واہ واہ بیا ڈالے کدا شیر یو دل کلا کلا د حالات مجبوری شی کلا کلا د حالات مجبوری شی کنی سوال نہ پیدا کی گی چ مہر شی واہ دیو کہ مسر موجود دے کہ پایت اللہ ولی الرحمن مجید حبیب الرحمن کاشف او حمید صیب حمید صیب نے منگ تفوس کہو چی اختر تا سنگ تیر کر السلام علیکم حمید صیب وعلیکم السلام تا صبح دے کتون کو تاسو پیغام اور کہ دا کوچنی اختر بارک کتون کو تو بمنگا دا کوچنی اختر بارک ٹول نمخ کو غمنگ مسافر تا دے کوچنی اختر مبارکی ورگو او بیا با غوتا دا صبر تسلی ورکو چی تاسو صبر کوئی اور منگ دل تراغلی پا چکر مندی دیر خیستہ زیدے اور اختر انجوائے کو زان لا دین آباد بزا مسافر رونو تخپل یو غزل ویما و استاد مخ پا تماشا شم کتابونا را نهیر شو چی دستر گو تمی خیال شو شرابونا را نهیر شو ماوی زبستا لپارا دسپرلی گلونا راوڑم ماوی زبستا دفارا دسپرلی گلونا راوڑم چی پسرو شند و مسکش وی گلابونا را نهیر شو نو دین آباد بزا مسافر تا یو ازل بلم ڈالے کما لاس میں اچت دے خود دعا نہ راضی لاس میں اچت دے خود دعا نہ راضی لاس میں اچت دے خود دعا نہ راضی پخلا میں نم دا بے وفا نہ راضی نہ راضی دا خنداگانو خود تپوس مکڑا
دا خنداگان خو تاسو مکړه د ډیره غم اوس جړا نه راځي. السلام علیکم حبیب الرحمن. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. د کوچنی اختر مبارک سه پیغام ورکوي کتونکو ته او مسافر ته سه پیغام ورکوي. استاد سیف ډیره مننه چې تاسو مال خبرو کول موقع راکړه. نن ورځ چې دا ډیره مزیدار ورځ موسم پکې سوهانه دی کنه دیشانی سیف خبره موسم پکې سوهانه دی او ټول مرګري موږ راغلي روټه ارسه موږ دوه بجې کړلې اوس تقریبا چې څه ټیم دی مجھے پتہ نہیں لگی کنا نو چار تین دس کنا ٹیم لا گن شی دم گا ما خام زنو بر راغلو چکر لا ناس چ ٹون مر گری ناس سی ان سرا دی پروگرام کے تاون چکم کر دے یوٹیوب چینل لے کنا کی فیس سے بی ٹیلنٹ بی ٹیلنٹ دا ویڈیو گانی پورا تس کتل شی بی ٹیلنٹ ہاں بی ٹیلنٹ من تے دا کم زم مر گری کم ویڈیو گانی چکم راضی کم فنی وی لا کم زم گ خپل کم ویڈیو گانی وی غتا سو بی ٹیلنٹ من تے کتل شی زما مسافر تدا پیغام ورکم چه ورکوټ اختر ساسو ډیر ډیر مبارک شه ډیر غټ غټ خوشحالیاں دی پکې ورکوټ اختر کې امید دې چې خوشاله به په مسافرای کې کم چې موږ سره مخ کې دلته موجود مخکنی اختر کې وس نشتی هغه کې هغه اغوله وتا سفر پیغام ورکوي کم چې مسافر شي دی اغوله وتا سفر پیغام ورکوي ډیر مننه ساجد صاحب کوم مسافر چې دی موږ سره چې کم تیر شي وي اختر کې وس نشتی نو د په ژوند کې داسې حالات راځي چې مسافری موږ کو موږ سره ملګری او امیرو امیر محمد گل رحمان کم واسل کم زیور چې هغه خوس لاړله پروگرام کې سره شریک نشله نو انت څه کاریو نو مسافر چې کوم دی نو هغه ته زدا پیغام ورکم چې الله تاسو خوشاله ساتي بار ملک کې او دا راځي هر کس من ترازی مسافری کول مسافری په ځوان من ترازی او خپاکی گئے ما امید دی چې بار بم اختر لا خا ترکی سرا مناوي نو ما سره دی وخت کې مجید هم ناس ته مجید نه باغ ساجد صاحب سوالو کې ډیر مننه حبیب الرحمن صاحب اوس په مونته پوس کو د عبد المجید نه چې دی دا وڑی کی اختر بارہ کی مسافر ہوتا یا نور مسلمان تھا سے پیغام اور کئی السلام علیکم مجید صاحب وعلیکم السلام اختر سنگ تیر کے ڈیر خط تیر شدی پیغام بس اور کوئی مسافر ولا بس پیغام اور کوئی تھا سو گوری اوری مسافر ولا بس پیغام اور گوجی بس اللہ دے خوشحال ساتیں مسافر ہوتا بس پیغام اور سب مسافر تو پیغام اور کم یو شیر ورتا ہوں مجید مسافر ہوتا بس پیغام اور کوئی مسافر تبا یو شیر ڈالے کو چے او ته چې د مات منګي تاوان لمانه غواړي او ته چې د مات منګي تاوان لمانه غواړي زه د ټوټي ټوټي زړګي ته پوس لچا نه ټوټي ټوټي زړګي پوس لچا نه درخه کې بیت الله سیبا السلام علیکم حبیب وعلیکم السلام څنګه لیس اجیتولن سیبا بس خیر دی وړکی اختر څنګه تیر وته الله پاک رحم نه شکر دی الحمدلله خیریت سره وې څنګه تیر وته شکر دی خیریت سره مسافر وته کتونکو ته پیغام ورکوي د وړکی اختر مبارک کتونکو ته خو به زه اختر مبارکي ورکوم او د دینه بعد به زه مسافر وته خاص کر کې به زه مسافر وته د اختر مبارکي ورکوم او غوله به د زړه حوصله ورکوم چې غو دې صبر کوي الله دې غو په نصیب کوم او کې چې راشي داسې اختر منو امين امين اغین آباد بز مسافر ته او شعر ډالای کوم ها وی نه نه ز غوري نشا نه کوم نه نه ز غوري غوري نشا نه کوم نه کوم دا می د کړي شوګیره لیوانای واه دا می د کړي شوګیره لیوانای واه س س س دی وی ها می س س س دی وی هره د کړم نه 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 نشکې دی نه لیوانای ډیر خ ډیر خ یار حد دیو که خمید سی به